السلام عليكم ګران دوستان، ان شاء الله تاسو په ټول راته روغ جوړ او آرام وي. بیا هم ستاسو ملګری هم لطیف مهربان دی، یو نوی ویډیو سره ان شاء الله چې تاسو به خپل کارو کې ټول کامیاب او بریالي اوسئ او خپل کارونه به ډیر په خوند سره په مخ روان وي. نو نن ویډیو د شروع کولو نه مخکې له تاسو څخه څنګه همیشه هیله کوم هغه دا دی چې فیسبوک صفحه لایک کړئ ترسو تاسو له ټولو موضوعاتو نه په وخت سره خبر شئ، او هم چنان که تاسو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ نو دا خو به بیخي ښه سي. پوه شوئ؟ نو دوستانو، د یو ملګري په تقاضا چې ما ته یې واټساپ کې میسج کړی و چې څنګه مونږ کولی شو د خپل یوټیوب چینل ویو هاور یا واچ هاور وګورو، چې څومره ساعته د ما د چینل ویډیوګانې کتل شوي دي. نو په دې اساس زه غواړم چې دا ټولو ته کلیر سي دا خبره چې څنګه تاسو کوی سئ خپل د یوټیوب واچ هاور یا هغه څومره ساعته چې ویډیوګانې کتل شوي هغه چیرته تاسو وګورئ او څنګه ځان پرې پوه کړئ چې څومره تاسو هاوره باقي پاتې دي. نو دې لپاره به ملګرو تاسو راځئ اول مای چینل ته، صحیح شو؟ په دې به کلک کوئ. له دې نه بعد چې مای چینل ته، بخښنه غواړم، تاسو باور راځئ ویډیو منیجر ته، مای چینل ته مه راځئ، ویډیو منیجر باندې کلک وکړئ. صحیح ده، ویډیو منیجر باندې تاسو کلک وکړئ، تاسو وګورئ اوس راځئ. اوس به تاسو چیرې راځئ؟ چپ لاس ته وګورئ چینل، په چینل به کلک کوئ. په چینل چې هم کلک کړئ، چینل ګوره لاندې یو اول د سټیټس ان فیچرز، د سټیټس ان فیچرز نه لاندې ګوره مانیټایزیشن دی، په مانیټایزیشن باندې کلک وکړئ. دلته تاسو وګورئ لاندې درته ښیي، ګورئ دومره هاور ما کتل شوي دي 438 ساعته او 408 سبسکرایبر زه لرم. صحیح شو؟ هغه تاسو کولی شئ چې تاسو خپل د یوټیوب چینل هغه واچ هاور یا څومره ساعته کتل شوي دي هغه چک کړئ او ځان ورنه باخبره کړئ. نو په دې امید چې نننۍ ویډیو مو خوښه شوې وي، البته نننۍ ویډیو ډېر شارټ یا وړوکې ویډیو، یوازې مې دې باره کې پوښتله کوم دوست چې موږ نه پوښتنه کړې ده هغه ته معلومات ورکړم، نو چې هغه هم له دې نه پوه شي. او په آخر کې په تا کې تاسو نه بیا هیله کوم چې زما د یوټیوب چینل او فیسبوک صفحه لایک کړئ ترڅو له هر نوې ویډیو چې زه اپلوډ کوم تاسو په وخت سره خبر شئ. بل دوستانو، هغه د ما واټساپ ګروپ ته راسئ او نور ملګري کوم ستا هغه مور ته را انوایټ کړئ ترڅو تاسو چې کوم مشکلات لرئ هغه د واټساپ له لارې ډېر په اسانه باندې حل کېږي او هلته زه زر جواب درکوای سم. صحیح شو؟ نو تاسو ټول ته کامیابي غواړم، خپلو کمو کارو کې ټول تاسو موافق اوسئ. تر بیا چې زه تاسو خدمت کې حاضرېږم، نو تاسو ټول په خدای سپارم. تر بیا ښه وخت، خدای پامان.